خوش آمدید ناظرین، ایک دفعہ پھر آپ کو میں ویلکم کرتا ہوں پروگرامز میں. وقفے سے جانے سے پہلے کال کا سلسلہ جاری تھا، وہ سلسلہ جاری رہے گا. السلام علیکم، ہمارے پاس ایک کالر موجود ہیں. ہلو. ہلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. اصغر خان ارورا جوڑے. وعلیکم السلام ارورا، سو خبریں کوئی جوڑے ما خیرت دے اللہ فضل. ارورا فرید خبریں کوئی مالے مانچستر سکھا. فرید ارورا زتاستا ہر کلے بے متاسد ما پروگرام کی شرکت اکلولو او چا پختن با کول گوارے. دے ما پختن ارورا داولا کبیر خان نا چے یاو کیس کے زت سے آرشت سوئیو ما نو بیا آغا زپ بیل بانے ریلیس پلیسٹیشن پریخیو ما نو بیا دے مابین کے ماتے وقت را کردو چھے باید زبیر سے پولیس ٹیشن تتلالے وائی نو پاگے کی زنو ما تلالے ما والدے کیو ما نو چھے بیر تراغ لما آگوی پولیسانو دے ما ارسٹ وارنٹی شو کردے وو نو دیدے بارا کی میں بختانا کولا چھے دا چھے پروسیجر دیدے چھے دا آو چھے وکڑے چھے باید داگا سوال تے میں جواب بارکی ستاسو ویزا سٹیٹس سدے کم ویزا لرے تاسو دے ما بریٹش بون پاک بریٹش تاسو نم چو ویلے؟ فرید ارورا یا پا خطانا کم بخانا غورا ما افنس چی شو پا چی باندی نیوالے وی؟ اندیسنت افنس ارور اندیسنت افنس تی چارج کردی وی؟ نا پا پولیس بیل باندی وی؟ و خا بس ایس با منا نباز دی تاسو تا وی خا جواب در تدر کئی خا دیر امیر بانی اسلام علیکم فرید ارورا منا نی تلیپون دی تاسی کم افنس مسلی قانون خدا وی سی تاسی کلب زمانت پریگ نو تاسی پا بیل باندی پریخوی آغا نو یو کندیشن این یو شرط داده سی باید پا کم تاریخ آتا آغا تایم نیتایی سی در توخی پیغا تایم باید راسی نو لازم تا تا داو سی تا باید پولیس تا دی مخکی اول ور کرده وی خطای لحالی دیت شاید او حالی دی نو منه لخوسی آغا یو دلیل آغا دلیل سی سی مثل ایمرجنسی لنگان آغا کارون راسی چاعت خدا نخواسته مرگ پیکسی یا دیسی نور اجلی کارونی بیا پولیس کالیسی اجازه در که بل تاریخ تیرا گوری نو آقا کم خبر است هست روش چارش کرد نو آقا دی پولیس تروس انویستگیشن نیسی آقا دی در سلویخته می و سلویخته می دریم مانده نده آقا مانا دا است باید یو کندیشن دا است باید اتمی برتراز کران آقا لی تا تا بریچ اف بیل با اکریس آقا دا مانا لری سی ووس آقا زن تا فنس دنو پکار تا تا دا دا سی آقا دا اولین افنس بنده اولین جرم سی کم بانی تانا پکتانی کردی وی دیگه خود زن تا پریگدی دیگه که ثبوتی تا چارش که نی دا غلای دا ثبوت سی تا محکمی تا ولی نو بهترین کرده سی یا دی خپل آقا لن پلیس تیشن تا پا خپل وقت ورسا سا تانا بل انتریو آنا خلی دی گیس که کور اغلی لاخ کردی یا محکمی تا زنو کولی سی نو زک سی دا دی پلیس خپل بری چو بیا پلیس تا پلیس تیشن یا پلیس تیشن تا زن ورسا و آقا نو کدی ورازی ور اغلی یا کشپی ور اغلی آقا دی نور انتریو ندر نخلی دی شپی دی پلیس تیشن که کن ساتی گیز منزو وقت دی نیر لندنی مجسترد کور تا دی ولی صحیح شلا بہت شکریہ آپ کا جواب دینے کا ہمارے پاس پروگرام میں ایک اور کالر ہمارے پاس موجود ہیں السلام علیکم ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام ڈیرا مننا میروائس رو رہا تاسو سب پختنا کبر گواڑی تاسو تاو کبیر خان و سلامونا تو ما تاسو تول دنیو کی کارکون کو تا در ٹی وی آواز تاسو کم کئی تاسو آواز مونگ تا صحیح نہ دیرا روان ٹی وی آواز لکم کئی چی رو رہا مازو تاسو تول تا سلامونا کم و سپیشل کبیر خان رو رہا وعلیکم السلام وعلیکم السلام ڈیرا مننا رو رہا دیما رو رہا زب پتو پازون سے ون کے راغل یوں ما پاس ایلم بانی میں کلیم کرے ہو خا نو ریاضی ما تا دیاو کال دیزا رکا راکا لکا ڈیکیشن ریجیو دیاو کال دیفا رہا نو آغا خاتمہ سلما چی بے اپلائی ہو کہ تقریباً دو کال بعد زویت کی ہوں ما نو دو کال بعد دی ما تا ریفیوز رہا ہوئی جا خا نو بیادی وقت ما تا کوٹا کرے رہا کوٹا میں ناسل کرے رہا نو دابو ما تا سنگ چل کی جو عمر سونا دیستا سو عمر زما عمر وسه نولس کاله دی او تاسو چې څه وخت کې راغلی وئ هغه هغه وخت کې تاسو څو کلنه وئ زه شپاړس کاله عمر شپاړس کاله وئ ښه سوال یہ ہے کہ یہ ہمارے بھائی نے سوال کیا ہے کہ یہ آئے تھے سولہ سال کی ایج میں آئے تھے سولہ سال کے بعد ان کو ایک سال کا ویزا ملا تھا ایک سال کے بعد انہوں نے دوبارہ اپلائی کیا جو کہ ریفیوز ہوا غالباً انہوں نے یہ کہا تو اب آگے کیا پروسیجر ہو سکتا ہے ان کا اگر شکیل صاحب دینا چاہیں یا آپ دونوں میں سے شکیل صاحب آپ کو سوال سمجھ آ گیا تھا میروائی سرور منہ نے تلیفون دی اول استاس تھا اول یو کلن ویزا در کڑے واغا خوب ٹیمپری
ویزیس ایکسپشن لیو په نامه باندې هغه په شرط شرایط باندې درکوي، موقتی ویزه درکوي چې که کوم وخت کې ملکي قراري راغله په هغه وخت کې لینمانه داسې دوی سره عمومي هغه کوم ثبوت چې تا ته باید دایمي ویزه درکړې وه یو څه نه ولو سره نې هغلته ینې نیمه نیم کله رد کړې وه. اوس خبره دا ده چې تاسې دوه کاله انتظار وکړو، دوه کاله بعد یې رد کړل او تاسې اوس محکمې ته روانې. نو دوم سټپ یې دا ده چې اوس دیدی اکشن دیدی کار کول چې دیسې د محکمې کې کیس ګټل دي. نو محکمې خوشیار شي چې اوس دا ده چې هغه تاسې دلایل د رد کول وګوري چې تاسې ته کوم حتمي خط رالېږلی دی که تاسې سره نشته تاسې وکیل ته لېږل نو وکیل به حتمي تاسې ته لېږلی. د هغه دلایلو په مطابق باندې تاسې باید یو خپل دفاع دوم کیس جوړ کړئ چې هغه د محکمې ته مخته کړئ چې د هغو دلایلو مطابق هغه کوم دلایل ستر کړي پر ریزن ون دوه درې باندې دغو دلایلو باندې موږ ریفیوز کړی تو هغو ته باید جواب پیدا کړي قانوني لنګنه او که ثبوت دې کولی شي له افغانستان له پاکستان لار جنې راوغواړي هغه بهترین کار به دی. نو کوشش وکړئ چې خپل وکیل سره تماس شي او خدای دې وکړي درته حل شي. بہت شکریہ. یہی سوال اسی کو آگے کرتے ہیں ہمارے ان آڈینس کے لیے جو کہ اردو زبان بولتے ہیں. سوال یہ تھا کہ ایک جو ہے